Assalamu alaikum, welcome to Zama Kalakot Liklan Kyo Zalbeto Asnare Kare Mudi Mukaab Ali Basar Abid Aji Sir Ashna Pa Khair Kiri Asfara Lo Nur Malgini Mida Gildi Ki Khair Asa Chiyo Na Aghoz Da Bubi Usul Klipo Pa Kya Khul Tosta O Video Ugre Video Enjoy Ege Tol Te Pa Kya Dao Gao Ni Kiri Khatun Ko Da Tola Da Salamu Na Ho Basna Di Pir Riz Da 24 July 2023 Abid Jan Vagre Re Haj Na O Bas Kadi Ki Nur Haji Yonam Ra Gildi Di او بس یو بل جی سے بمرا کله دے دے ماش تلو ور والا دے دم عبادت قبول و منظور کی امید تر غلے دے خایا ہے بگی فضل وید کوټلیوال اټه سره چې کومه دولیاره ده شارټ کټ لاره کومې چې د محله شاترخیل ته د پوړې کوزی دي نو په دې باندې مو یو حاجي صاحب منان خټک ته ور روان یو محله شاترخیل او ام اج نه راغلی دی د اینې نو تاسو ته به یاد شي ټولو ته دې معلومات شته چې شارټ کټ لاره د پوړې په دې لاره کې نو په دې ورکو شو او بس اوس سینه ورسو حاجي صاحب ته مبارکي کوو حاجی صاحب مانون خټک ته مانون بئی تم رولو او دې تم هم دغه حاضری ولګوله او مبارکي مو پیش کړه دې هم پکې او دوی خبرې وکړي حاجی صاحب بیا دې ډېر ډېر مبارک شه ریز شپې څنګه تیرې شوې جی ډېر زبردست دی الله لوی احسان الحمدلله ډېر زبردست و اچھا دا دایمه چې لکه دا ضروری دی اج اسلام پنځم روکن دی بالکل او په ځای ما اچوي ته تلم او تړپ شو کار نه ته حالت پیږي بالکل دومره موږ هم تکړه نه یو تو ته دا راځي چې څوک سیدا یاله به ونه وي د طلب شو کې نو الله ژوند نه خبر نه الله ژوند نه خبر دي په انسان دو انسان مو کور طلب به وي ځکه کله طلب شو کې ګران دي دا نه به توفیق دي تو هر څه چې دي ګران دي دنیا کې ته یاله به توفیق دي انسان ته په کور کې دي یاله یاله نه یاله توفیق په پاس لور وړي په سیدا ته کله وو شو ګران ته ته خدای په عافیت نصیب کی ته ته پاس ونی نصیب کی او ته په خپل تر په پاس باب په سم ډر باندې وای ګران به نه کیږي صحیح بینه دي ته واس باب نه خپل ته یاله کی پیک تا مګي الله نه واپی غوړي الله نه توبي غوړي مو ته سي خاله ګولي چې غریبانو نو زوي بو خو اجو نه یو په ډېر تکلیف کې ډېر تکلیف کې هوې ګلو غریبانو نو راغلي وو سو اسباب الله پیدا کړي او طلب تړپ دای ته غوړ دي توفي کلا دي دي طلب تړپ د یا چې ته غوړ دي چې چا نه دي کړي اجو نه خپل اجو نه غوړ مار په چا باندې خبر نه کړي اس کله مار سي دو سیکنډ نه دو پردې چې بچا باندې پوتې ده نو ایرو دیو کې چې چا یې رودا او کله رځ په حالت کې دی دوه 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 ته څو چې سه عمل کوي ګره دوه په دوه په دوه په یالا په ټوپک کې تاسو چې مدونه کې مونږ نه گئی تاسو خو رودونه گئی تاسو په غریبانو باندې کې تاسو سره صرف یالا په ټوپک کې څو یې څو ټکړه نشته السلام علیکم وعلیکم السلام خو دا یالا په ټوپک کې رودې او کې خپل خپل د 5 سکندې فرض دا اته څه فرض ده چې موږ فرض ده ځمږه کنده کنه یا اج اسلام پنجاب نو د ورکو دینه سره ځوان خبر دي چې ورته دا ضروری دی چې سړی پاره نیو کړه نور کورونه کړي یو بار دی او بار ور باندې پوه دی نن کوم سبو کو نه سي یاد پاته لګي نه بار پاته لګي نه سي یاد پاته لګي نه مار پاته لګي خپل خپل دا پاره دعا کوي دا مو ټول د ټول د پیج حال وینو دا ټول د مودا پیغام دی چې چا باندې اج پوه دی نو هغه اج وکي میره مهرباني بس د خلک ورته روسي مبارکي ته او خویا په نمبر ټولو ته چې څومره جیون صاحبان راغلي دي مو یو کوټ لیکلان هغه ته ویزټ کوو او هغه سره بس خپل حاضري لګوم مبارکي ورته پیښ کوو
اوس نیوټل شه چړې راغو د اوتري شي مانو نجی سپ ته ویرلو دو کسونه ته لوړو حبیب نجی سپ ته ویرلو اوس خالد عثمان نجی سپ ته ویرل دي ای مو سره اوسه نه نه پیدل ګرځوم چې لګو واکی وشي ټول رس موټر سایکل ګرځي ټول رس په موټر سایکل نه چړې هغه او په موټر کې ګرځي پورته موټر کې ګرځي تر کنه محل شاته ترخیل کوټ دی ګران ها بس په دې موګه مو یاجی سپ خالد عثمان سپ ته ورو رسیدو دغره څنګه چې تاسو ته پاتې ده کړي کې اجیان صاحبان راغلي دي وپسي شروع ده بس دې ته مو حاضري ولګو الله دې دې حج قبول او منظور کړي چې صحیح عبادت یې هلته کې کړه مجید خان ناسته یا به مرخره بی خبری بودیم بس که چه لخیر از عجیز بخیر خیلی از رو بیل کرده موش نمو دوابانی بیلی؟ بیل اپن می ده دوابانی تو ده دوابانی بیل اپن می ده دوابانی علا ده قبولی من بولی که شبیر بایی ده دوابانی کنی ده ده پلک پلک جو که دارم بوش بڑیر خوش آج نور مو با دیرن به آقا و جزا مصبر در دیر آقا بیر کی بس اللہ ده جول آجون قبولی من بولی مسیح بمرت نور سو نور بلدی لگلی یاو سو بلدی نو بازاینه دا نور کړي دا کړي مشیرون کشیرون ور درغلی خپل ازری ډګه کړي دا الله دې دوه تم ډیر ډیر اجر ورکړي نو بس په نمبر نمبر باندې چې کوم نه ټول اجیونو سه بونو ته یو ویزټ کوم دا غره اجی سه ته پکې دریم نمبر ورو اوس به سلورم نمبر ته وي سوري خیر سات ډیر مهرباني جی ها په کړي وطن باندې بس یو زلې بیا 2 ان 1 ویدر ده وریزی دی میر ده خدا دې چې هوا باندې دا محل شاتر خل کوټ لګلن حاجی صاحب عبدالرؤوف تی زین را تیر شو چیپ صاحب دی زینا نعمت الله ما دی زیس را تیری جو سپیشل دوا سالان نعمت الله ما تا حاجی صاحب رشید الله ما دی تا بلکه محل شا ترخیل چی سوم را فیم لی دی دو ویڈیو گو ری اٹولو تا پجام بونی دیر دیر دوا سلامونه حاجی صاحب بس دی خیر سره یو زلی دی بیا مبارک شه بس دی کتون کو دی پورا کس میسج ویر کوونه غوړی یا غی دی طرف نم د تډی ډیر ډیر مبارکی او وخت ساتل د څنګه دیر شو غی بورا کی لجوې کدی ولا ډیر ډیر غریو دی بیره کدی ولا ډیر او واه ماته چې ژره کنا چې پکې پرونه کقدر باندې سو کورونو کو لیدلې بودی کني لیدل ډیر غوړه لکونه خالق دی کنه او لکونه خالق دی او اجیلیا تلولو اکلی کے سوڑا تھا کیوں اتیا ہم آبا ہلی دلی وقت جائے تھے ایک موٹر ندی لی دلی صحیح او دا سو منون نیو وقا دے کو جنوز پلی دلی ملک سے دے او آج دا زینو اجی جی با او اٹیر کسان تھا کیوں صحیح او آم لی دلی وقا بس اچی چاہنے میں لی دلی را دے وقتا وہ شی کچا لی دلی بھی اللہ دے وقتا دوبارا ہو شی دکا چی شا جائے او بس رحمتونو جائے بس او پکور روزی نورس پکور نه روزی صحیح او غنو ټول ته چې څوک ګول لا ګول ټول ته دا وو او سلام وعليكم السلام موږ ته په ټول ته مبارکي ډیر مهرباني ما ساجي سپ تر غړي او دلته کې نور مشیرون کشیرون هم موجوده راغلي دي هم برکه ده مریکا هي څنګه صحیح ها واس مو یا حافظ صاحب دی ترول وی هغه والی د محترم دغه دی اجنه راغله دې ما اشتلولو او بس دې ته مون برکه ترولو الله دې دې حج قبول او منظور کړي حاجی صاحب څنګه یو زلی بیا ډیر ډیر مبارک شه ریز شپې څنګه تیرې شپې الله دې تاسو عبادت قبول کړي الله تعالی دې ټول تو شي دا دې ته تاسو څنګه دې ته تاسو سپور دې ها الله تعالی دې ټول خلک دا ټول امين امين موږ سره مونږ دا ودا امين مو ټول دا وګړي دې الله تعالی ټول هغه مرادونه اسي
آمین دعا کڑی دے انشاءاللہ کلا تو تے سپیشل کڑی دا تے سپیشل کڑی انشاءاللہ کلا کڑے خیر ہو انشاءاللہ اپ سے مبارک شاہ تے مرشا تو سن مبارک شاہ تو سرون پہ مے دا منیر دی تٹولو دا ٹول تا تم مبارک دا دا ہاں ٹول قبول منظور کر دیا الحمد للہ جبر یقین ڈیر قبول جزاک اللہ جی جزاک اللہ حاجیانو صاحبانو باندې خو مویه ګرځو دغه دی روان یو خو دلته کې مویه دغه دی چوشتي صاحب ته رولو ډاکټر ظفر شاه والد محترم دی آفتاب شاه هغه د پوره دا ویډیو کلیپ کوو چې خپل والد محترم په ویډیو کې وګوري چونکې په اوس په مسافرۍ کې دی اوس بهی مویه ویډیوګانې ګوري شیخ ثور دی بیا به پکې بس آفتاب ته سپیشل د اوسنو معصوم له ملګري شي دي هغه ټول د اوسنو سپیشل او آفتاب الکاس دی بس ویلوړ یو او ډاکټر صاحب به بدري خبرې وکړي مسافرو ته بسم الله الرحمن الرحیم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد واتر تهيب لذي كل معلوم لك كل مسافر ته دوا سلام دي ټول خو په خوشاله او باندې او ټول چې کوم جان صاحبان راغلي خو په دې ټول اجونو قبول او منځو امين دې په خاطر تر خو زمو مشکلات هم کې استاد مشکلات امين امين خو خوشاله او باندې ساته امين السلام علیکم آفتاب شاه مسکی کنا صحیح وای زړه نه وای مړه مسکو سوره مسکی خیر وی ډاکټر صاحب سره کوره ټوک ټکانه کوم کلا کلا نو خبرې تاسو ما مایند کوي مو سره دا و سلام دی مو یو سره غاف شپ دی ډیره مهرباني ډاکټر صاحب لوچی پټینه لون دی دغه دی حاجی صاحب میسلا خان مده طرف ته یغه کور طرف ته ورسو عام دی حاج نه راغله دی او بس لغه نه کی ویو بده ته د کدی وطن وشه دا مخامخ مو یا د ډله سایت کورونا محل ټټار خل کوټ لیکلان شخ وستا ویو دا خوستا بوده دی ای مشکل الحمدلله هر لیو سره خوئی سو پکشتار ده غرونه او گوره خیر انرژی نو ونی بوٹی گرینری غرونه دا پکشتار ده بس روانی او دا لان دزه که عجی سب دزه ده آغت هم پکی مبارکی با پیش کو دا واگان بو کی جمشید علی دی روخه تو ولا کدو پپ خمات ته وبته نشړی او سپکی ال غوړی نو دو په اوتره ته پپ لونته کو چړې او برخی شي واس نه لون دی نه رخی شي هاي لون دی نه رخی شي غره نه دی غره نه روخه یار چا پپ ته روشه ته پپ بندوباس مو که زه خپل کوشش وکم که ټیک نکو اون نشین ټیک نه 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 غای موته سوکټی موته ولا ک جمشید علی شي تا شي تا لوړی دا اجیان ته ویره غلی ها ها تینې شپه کسون راغلی دی بالکل او باټول سم برخی وکا ها ها او بس الله دې قبول کړي چا نه ویلګره دې خو دې وشي امين او بشویر وای دوست دې کیمرې په سترګو شروع وشي وی نورو تاذری ولا غول اوس دې مو ماته او به ملک سیب ته په د مورې سایډ باندې خپل رتو وی هغه بس انا راغله بس هغه دې خو دې قبول کړي دې قبول کړي او بس تاسو خو بس ټول چې دې سره مونږ به طرف نه سلام جون دې راو سلام ډېر مهرباني یې سره نور بس ماته کوو تاسو ها دا مهرباني دو په په دې کې سوکټ نه مو ته وګو پکې دا غل راوونی دا دا په چې هر څه دې راو سره پکې پیدا او دا خو څه چې بس دې پکې دا غل پښی وینځه راسا نه زو ګرځې دې و یو خدای سکریمونو ولدم را رنده وای سیرنه وای فاته نه لگی پول نو نمڑه گوری نه جنازه گوری نه واده گوری و تنگه تنگه رخستی میشه خاصه پکه یل غوڑی بس روانیو خیر اصلا میسلخوان اجی سیب دروانیو عاش نرقله ده و بس امیر ناو ما ده کورم اگوڑ اخی وطر برکر ده جوڑا کنا بل نده بل شده بل شده بس روانیو خیر اصلا چنه درولو دی لوکی ده چنه یه او چنی ګورو نو ترولو خیر اسا بس ویډیو ګوره ویډیو ګوره میسته خو نه جیسه تبو هاش هاش نه راکنه دن ابه زمزم او ګجو رو ته راوایو خیر اوسا بس ټولو کتونکو ته سلامونه دې سایت چې سمرا بوده کورونه دی فیملی دی دو ویډیو ګوري
امیر نو باندې دا او بس نظر امرغله له نظر سره په کې دوی خبري وګو بس بیا بو حاجی صاحب ته ورخیجو ا نظر ویلکم یا کنا ټول نو اول خو ته په خیر او بیا دی حاجی صاحب هاجوم برک شه ټول فیملی ته دلته کی وی بار وی تاسو فیملی یورونو دوستونو ته ټول ته ډیر مبارک باد امیر بونی ټول کتون کو ته مای تر پای زل بیا دا او سلام او ویلکم ټو شبیر بھائی چینل زما کله کوټلی کلان فرست اف اول لایک شیر کمنٹ جزاک الله ها ټول ډیر امیر بونی یو ایمو جو ولید سیب چکم دے ہاشتا مشڑل ہے ماشاءاللہ چکم دے خدای تعالی دا سی ہر چاہتا توفیق ویر کی جڑا خستا جے تلوٹ سی مسے خدای تعالی و شی نو مجو تا رول لو پدی مکا بندے خوشے مکا مجو تا زون دا ورسو چھو کے پدی بندے پشیمون او شو پروت لو بندے ہو مو سو کوس گیر ویزا کہ مو ترتل نو پکورو دیر سخت پشیمون او شم پدی زال بندے او با چکم دے نور بمخ کی گورو چے سبگی گرمی ٹیرا دا او اسپیشلی سلام امیر نو متا ایمو ورون رتا سید غفور ماته سپیشل دا سلام سید غفور ماته ما چې سید غفور ما وړي کور می دته پریشل ده او زه خو تنه اوس بیل شوم خو هغه خیال ډیر سوتا او مو ته پاتې خیال خو تاسو سوتې ای پلور باندې کې چې کوم نه نوځه کده ته ما چې می تاسو ته پریشل ده هغه باندې په خیال ډیر کوي امیر نو ماته امیر نو ما شبیر بھائی رول لو بزون نه راور سو ګرمي ډیر ده مو خو به چې کوم ده ته بزون نه راور ګرمي چې ده ګرمي چې ده اور پیو دي دا می شه ده دلته کې ګرمي کې دوه وی دي ولی شو اور کې دې نه کی شي به خو چکر ما کری شی ولی یا خي لو کو دا مو شو دې بیره نی لوړ کړه نه مو شو چې کوم ده مو می چا دي لو سنی لوړ نه یو لوړ نه یو لوړ امیر رحمت ته ور کوي کنه نه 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 ما انا بوزو اکتوبر کې روان ده دوباره ده انا بوزو پوسټ نو سېږي سي ها پوسټ پوسټ به شي بيګا ده کې ما ټریکټر ته کړه وشته او لري بندا کړی وا ټریکټر په کې وشته سبه په یو په یو په یو په یو ټایر باندې پټیو کې راوونه چا ته نو ویډیو کړی هغه د ټوله لارې باندې کړی کوشش مو په سټیر وکړو خو بس کوم ده ای پوسټ نه بس درون وی کنه را هی وی موبایل ټریکټر دا چې ورسو اجي سیب دا اجي سیب مثلا خان ما ته رولو او اجي سیب او حاج دې ډیر ډیر نوم برک شه چې صحیح بولا ټیکړه الله دې قبول او منظور کړي او والته کې تنظیمات څنګه یو وخت سات څنګه تیر شو لونه کې دې مسافر ته په کې دا سلام وکړو ها اول به شبیر بھائی تاسو ډیره مهرباني چې موږ ته غریبانو ته په تشریف راوړل نو موږ د منګوزا شهرا شهرا چې موږ تاسو موږ هوا مو ته وشه دا تاسو ډیره مهرباني او بل افخر کړه چې تاسو هغه خبر او کنه زه به تاسو د زمات او سرګوري په نسبت ډیر خراب وزه چې موږ پرایوټ ای پی لوډو شنواری سره لوډو دا په نمک منډه کې چسی هغه په شاته دفتر ده ها او ټول ځای تقریبا تقریبا د دوه کړي ځای وشته دا ګډه راځي تا کړي دا لکه چې موږ څه کوم واقعیا کې راټول نه یو نه یو سره نه کوه ها کوټل به خورا مزال زه زی یک یه فالا کابینا تر راپورت یا راپورت تر په نګه بیا ټول مکه دلواله بغیر روټه نه بغیر چولا ویس کې ته سرویس ما ته لیدره کړه نو زه ته چې څو کې دی کې ولا مشي نورې سره سه یا پرایوټ کې سه اول خو سه مو کبه سه نو دغه څه درته کې شتوم دي کې چې بیا سبا ته تاسو راشه تاسو نه به شتوم سګوت وی چې تاسو نه هغه سرویس سره سولات غوښتل شي ځکه چې د دې دغه کې وی ګڼکا مل خالي دی او همیشه په ګڼکا پی کې یو چا سره غا نه کوي دغه څوک یې نه روشي وی چې بس شو بس گزاره کوله هیڅ گزاره نه کوله نو دا خو چې تو سال د لوړې تو بور دی دا په ځای کې دی چې دغه ته په دوام کړی اوس رمې سجونه پر دې مو سره دی یو به کې ته دې مې په چوري دی ما په دې سعودي اګه دا نه مو ته دې مې سجونه کې سرتا دا نه چې ستر به خبره شکایت به نه کړه کمپلین نه کړه ها وزارت یو مزه عمر ته مې حالت کړه دی په فنه کبا کې او بیا به مخکې واسطه د سجونه مخکې بس تلم پولیسو به زره واسطه هغه نه پوهه شو ولا نه مخ خوشحال شو تا او بس کاوی نه په ځونه کې کې دنه پاک ګوراج ډیر ګرون دی ویل چې ستر شو او مزار په دې ځای ته په میلیونو مزار په هرن کې بل کول ته په ډالرو کې به کوي په ډالر اپ سی ښه نه ها الینی مرته دغه سی په بدن هغه چا سره ما پوهه کوي بوډا سره نشي کېږي لږی کا ډیر مخلوق وي دوی صرف د ځوان سړي کور شته چې دې ځای ستر شو او بس موږ نور څه ویل مزار دا نه مخ خوشاله غواره تر مو غمو نو وسو تا نه تلم دې یرو دې بچو په مژو باندې ګورکا او ډیر ډیر مېرمنی تاسو ټول کتلو لیدل کتلو ټول او بس زړه نو سوې ما دا ما بود وی دورکا او الله تعالی در باندې په خیر سره جوړ وکي تاسو ټول په چا باندې فرایز کوتي دي امين وې کې خیر سره باندې ډیر مېرمنی سره ها بس
زګاله ورشي د څنګه سپګي ای دا مستفان نغله را ته راځي چې قبول منظور کی امين هر تقریبونه شخصي خو باندې کیږي او هر کمزورې مو شو په نړۍ غوونه چې څنګه سره یو څونه کمزورې شه او ګر می ماتې کړي ولا تر دې قبول منظور کی امين موږ سره په چارج کړي دی کای نو ورول دی قبول دی قبول دی چې چارج کړي ټول دې مو در په نوم برات کی او امين خپل ولادې باندې په شپه خیر کې سره ورسې ولا تر دې په نوم کیږي موږ ته خو دې په پټي کړو کی چې موږ یو کوو دا وکړې اړ یو مسلمان دې په دې په دغه ځای وشي وي مو تر په دې څوک زما په لګو د کلان ګوري هغه ټول دې مو تر په دې ډیر مې راو هغه ته خوشاله شي دا غره رحیمی وا غریب کې پکې ته یو دې خبره وکړه باندې باز خو یې ما شي په دې چې د کوم زمانو د مينو ته اې دوم مې کی دا وو دې کوم چې ځای کې مې مو دې یو ما یو کړ په خاص ورو په خاص مو ولې دې شارٹ کٹ وو دی مورے طرف تھا حال تک ملک زیولو جی صاحب رغل رہے نو اگے تو ندل تک دو سو دو یو پل جوڑ دے کم پل لے شیخ زید خا دو شیخ زید بن انتہیا شیخ زید دمرا وڑ پولی نه جوړی خیر کنه نو چې کلی ته کتل شي کله مې سول لکه دو زج ونی زید نو دې بڑا وڑی کې پول دی اوس دمرا غټ پروجیکټ څه ضرورت ته فضل پیسې اخن نه لګول شیخ زید نه خپل مدد اپ جوړ ده خو مو یاسه پکې دو غاب شپ ولګي او دای نه دو چې کله دې بشکول برونو نو وی عام برونو نو وی دو خواړو په دې لارو باندې لون دې مو یا درو خلو مرحوم عالم بابا بریج پول طرف ته دو په وزي بس دونن ٹرانسمیشن ایمو یادی آجیانو صاحبانو جی کم دیمو دی کوٹلی کلان لوڑو دی پیرا 2023 کے حج فریضہ یادا کلا اس وپسی کڑی دا کلی تر غری نو بس پا نمبر ٹھولو تا معذرے دغر دے ولگو ولی اللہ دی مجھتا ماجر رو کی اللہ دی دا غٹولو حجونه قبول او منظوره کی امین سوم امین نن می دوبلم روان کړه له څنګه ویډیو سٹارټ کی تاسو ته مې ویجی نن پیدل ګرځوم چې له خپلاته نه وځي ویل شي بشکول له ګرمه سیزن ده لګه او بس دلیارې ګوره ها دوزه خا یخ پدی ده چې دلته کې دو توتان ونی میر نه لګي او به دغه ده رڼې رڼې روانې دي دې خواړ کې بلیارې لري وی دو کلیپ او تاسو را شیر کو دو ګورې دو رڼې او خو ستا نن شپه په بره روانې دي دو ټولې او به د سې نوې طرف ته دی مورې سایر ته بیا فاینل دی اخیری دا مرحوم عالم بابا بریج دریو خلو طرف ته دو وځي ها بعض زیونه لږ ګاډ واډ وینو هغه کې لکه په احتیاط باندې بسی ویلې چې دو کمرې دي ترکې دي او دا دی بیا خوشحیي دا وګوره جي څومره ونې بوټي غټ ځنګل دی شو سار کلی کې چې وینو بیا به دغسې ضروري مست شی بادو کې بازرې لګوي او بیا دغه سی مبارکه موکا چې وي دغه مشیران کشیران د چې کوم پکې لاړو حاجیان صاحبان نو دا خو ډېره مبارکه موکا وي دی ته به ضروري لکه حاضري به لګوي بل مقصد هم دا وي چې مو یته خو دلته کې پاته ولګي چې دا چې کوم کسان لاړو رالو خو بار مسافرو ته پاته نه وي نو هغې چې بیا مو یا د چینل په ذریعه دا ویډیو وګوري نو دې ویډیو نه هغه ته د اپډیټ ملو شي چې را پلانې باندې دام چې اج ته لوړو نو هغه وپسی شوی د کلی کې دی اوس نو دا یو شغل نه کی چل وی چې مو یا د چینل په ذریعه تاسو بار چې سمرم مسافر وې دنیا په هر یو ګوټ کې الحمدلله په ټوله دنیا کې د چینل کتل کیږي نو ټولو ته پاته ولګي او بس ایمو یا چینل ګوره بس ویډیوګونه خپل هم انجوی کوي نور ملګرو سره
لینک فارورډ کوي ویډیو شیر کوي کچا ایمو یا یوټیوب چینل لکه سبسکرایب کړه نوی نو سبسکرایب کې بیل آئیکن ته کلیک ورکې باقاعده نوی ویډیو چې کلم چینل ته اپلوډ شي تاسو ته به نوټیفیکیشن ملوویږي هلکه شیخه بس موسم کله کله پکې هوا ولګي نو په باندې دام شو ولګي او بازار لاګي خو راکړه چې داسې خوب ته ګرم به شکول دی خاصې که دوه قدمه دی غوښه خلونه بوډاک وي او خپل ګوره سپیره ویلې چې ونی بوټي وي دې په وزاره له میر سرګان شو ما خوړه کیو مې کولم بیا په لار روانې بس او پس مې بیا ځای خراب بس روان یو خیر سره ډیر وخت پاسه داسې وی چې دلته مورې کې مو یو سکول وي نو زم چې کنه پاکه ټیم کې چې مو یالو کون وړو نو په دې لارو کې مولي به مې کوي د سیوی غنا شي شا خبره چې 15 20 کوله پاس په دې لار زلور ما 25 سال پاس ها دا چې به وچو نو نو ته اعلی تعلیم ته کوم ځای ته لاړ اعلی تعلیم کې لري هغه ګورجی سکول دا ګورجی سکول چې کله تعمیرات یې کور په بنه شروع شو نو لمورو کې سعید جی هغه خپل یو ځای حالت کې مو حالت کې شیف کولو حالت کې مو څه سبق شیللو او به دې مورې کې یو ځای دغه یو کورونه ده حال دلته کې موشت شهر لرو کنه نو موږ بل دغه له مې وکول له د څه ویا چې دا کب 3 24 یا 25 سال پاس په دې خوار کې دوه سکول له کنه دوه خو زونو ورګو سکول له کنه او ورګو له نو دې پوزیشن ته وګوره ها دې کنډیشن ته وګوره او دا مې دلته مو کرکټي دلته کې نه ویم جوړ کړه ده ها وګوره چې نه وی کومې دې سکول نه بعد دا نه وی برانچ چې کوم جوړ کړه او وګوره چې په کوم پوزیشن ده نه وی خونه شته دا غسه ده دا پوس دا غبودي دا نه وی دا غسی وی دا غوزه يم کنه بالا بس دا گورنمنت گرلز پرایمری سکول کوټ کی کلان الانکی دې مورې طرف ته په دې خوار کې زړه بودی دغه دا ای زړې ابودې نه بعد دا وګوره ها دا په نوم سکول له کړکې پکې نشته دروازې کې پکې شته خو تعالی ورته لګیدلې دي او دا لانټر ته وره ها ورې یو مینه ټیمه زوړ څنګه دی هغه پیلر وګوره هغه وګوره ها دا کندار چې کوم دی دوته نو بو وړه لکه مثال دې ته دا لانټر پوزیشن یې وره ها دا سره په هغه حکومتونو ته چې ووټی موږ نه ولي او بیا تعلیم لیو سره سکولونو لیو سره ای مشکلې وطن ته کورونه نه کیږي دا ګوره دې کې بس مو شومون سبق وي دا دې سبق قابل خونه ده او بهرال بس یمو یا د ملک سیستم دغه سره چې تاسو ولا سوک نشته دا چې دا پټی دلته مو کیګټي مشکول تاسو ته مو کیدای شي ویډیو غوونو کې ډیر شي دی او دا مولا ته مو یو فزو کوم یو موټر سایکل پر روډ دی تا غلیا روډ دا کیګټ ګراوند دی او تاسو د مخ کې بیا غاغه او ګره اوسي یا چې حچنه ونه نه ته والا تعلیم چې ته دا دی ونه وی کنه والا تعلیم چې ګور دي سکول کنه ها یا غیر آباد به ډیګری دی کوم نه وته لکه پینځه پاګ جوړاتا نہ بے ڈگری کوم دینا اوسا بے اعلی تعلیم کے لیے مثال اعلی تعلیم خدا نہ شدا خلا کم گریجویشن دی کوم دینا کرے تاغس ہو ہاں زول دیت اتلی اعلی تعلیم مجھے گوڑ دی لا کدام غلا رسا ور ور چور ایدہ ور دو نور رو رسا کنا رو رسا کنا میر دے کنا 15 پاک تعلیم جمعہ تم پ گوڑ دی کیو بے ہائی سکول تلڑو ہائی سکول نہ پاس بے زول دے سکول تو صدر کولا مال تو ڈٹسن پاسے بو شکی دی اعلی تعلیم مو پاگ کیو کرو ہاں زے کی ہاں دوست مو یا پوس خی یو خم الکسه بیده حالا تا یک بزوزه که گریجویشن می بیه های سکول نو خوصا دی جوڑه تا نه نکله شل کولا مو دریوری او که باز دریوری تکسی سرا دی گریجویشن سرا دی دیگره دی دریوری او که باز جاب میلانو شو کنم مو یا خود گریجویشن او کلو ملک دسته ده ملک دسته ده شی چه نن سا بولا که دوست کومک گیر ویر کسا نگاری غوڑی نو پیسی او پسی ویرگی و مو سر پیسی ویشی تا نو کاری میلانو شو بازا تکسی که او والا شکر الحمدلله بس وخه لا لین دراوند به کومه ګیر ورکا موشن باندې مته پکالو راځه کومه ګیر کې پکالو راځي تر دې حاله پوری دی ګیس په پمرغله خو په نوم ګیس ته دغه شتانه لا لاس کوله مانس کی ووته موته ته مخ کیلو چې دې ګیس په ساره د 15 کوله ته پر اوټو غوسو اوس نن وروړي به د 15 کوله ته اوټو نشته آینده 5 سال کې ما وینا ګیس نشه اسون دسو دا وګوره تر دې حاله د زیړ پېپې راوستلې مورې ده انجن یې وولو نه ای مورې کې راونی د جیسه برغله ده دغه ته په خیر تر ولو ګجوره سایه سایه شو و به زمزم بوته نو وایو ګخيري پوز دې سار تر وختو اعلان یې خوړنه خو ستړي کړو سایه سایه کړو
دغه مخامخ مو خلیل پټی علاقہ کوټلی کلان او دیپلا ویلیج کوټلی خورد دالون لیرا نووی طرف ته هغه مخامخ بریج ادریو خلو علاقہ مرحوم عالم بابا بریج دی زنه لیدل شي دی نه فاینلی بس اخیری دی حجی صاحب ترولو او دی ته اینه ویرسو مبارکی پیشکو بیا به ویډیو راغونډو دا دې ملک صاحب دې کور زه ته رولو او بس اینه نه ویرسو اینه نه راته پکې ریکارډینګ کوو بس دا حاجي صاحب ته رولو دغه دی حاجي صاحب ډېر ډېر دی حاج عمر اکشا څنګه یې وخت ساته ورځې شپې شي تېرې شپې شاجی ستنه واشه په خیر جزاک الله وخت له روشه او چې څوک ګورې زما کرے کاټي ګرانه دوا نیوان پي او بالکل چې ګور ټول ته تامه وي او یې موږ ټول ته سترګې وي چې کله باندې خپل پروسی بالکل خو خدای په دې خوشاله دې ګونه په ډیر په مشکي او دې غم نه اوه چې ټول ته خوشحالي راشي بالکل او دا یو کاسته او تقریبا اتل ځان اندس پټه راغلي دې در رسیدن سګا خپل دې او باسې دې پته او ته ستاسو سره تاسو ګوره او ټول ته مې دا وسره جزاک الله او باندې خپلې مجوري وکړه خیر دی راشه لګا مجوري وکړه بس مو یو خو الحمدلله ټول ته مواظري وکړه ولا بس ته ته مجوري وکړه ها ته ته پکې دغه له اخیری کې چا ونه کې پدې خوړ خوړ راته شو دا چې دا ای عمر دی په منډې نه زما کسان خوړې دی ډېر ګور مانا پاتې لایو صحیح دی هغه شي حاجی صاحب له معلومات ولا حاجی صاحب مشتری په نشاله دا وګړي ټول عالم اسلام دی واز ته توسي تنا ته ټول عالم اسلام دی په نو وي په لایب کې لیدلې منون بایسا ها منور خو لوړ پېشته ها منور خو پېشته لوړ هغه اخیری او سمجھت نه خدای خلاص کو چې شاو زه خاطر شو انټرنیټ انټرنیټ بیا چې کوم ځای نو په ایرپور کې موږ 24 13 غنټې لیټ ما مخو مړې پاکستان عزت نشتا دا تاسو د ایمانون د یو فلایټو یو فلایټ هغه او چې لیټ وګنه موږ د ملک عزت نشتا خو بس مړ الله دې پر رحم وکړي نه چې ګنې سو پروتو دي او داته ویما مې موږ سره هیڅ کول نه وکړه تاسو پرایویټ وکړ سرکوري سرکوري ها ها موږ څنګه د هیڅ کومه نوم موږ بنونه باغیر کړو په مينټ کې احتجاج را جوړ کوو زنده باد نه مې کړو باندې را جوړ کوو یا افسران به وو هیڅ چې بهر کې جوز بیره وو په چا دې کې جوز وای راو څه په شرم دې کې ها به که خیر دې کړی وي جوز باندې باندې کارت وي شیټ نمبر نو دا هم موږ هغه جوز نه چې په کومه غشي چونه نمبر بل شه جوز وو ای په دې ری بس خو نیور کینو چې څو په کوم شت کینو ستې او چې اوسې واسه نو په کینو ستو کار ور چې نه نه ترې دې بار شړي بلکې کوزه شړي هغه سیټ خو نو کنه اگزیکټ سیټ نمبر خو نو بس غټ جوز او کسان کان او شو په هغه زری را ورس به چې نو په کې یا خوش هر څه باندې چې موږ ورو ما دې سامان نه خستم خب از اوب شو خاله زمان بس چی پا خیر رو رسی دا غاٹ خبر دا رو رسی دیگا با بانده دری بچی بوشو بسی دیگی صحیح صحیح بس ستڑی بم وی خاله گم دا تروسی مبرکی دا تروسی بس اللہ دی قبول و منظور کی تو سمر چیالی میں اسلام مسلمانان دی پی راج کرده اللہ دی طول و قبول و منظور کی آمین سم آمین بس مو یاد اگر یا جیسی ترولو و دیس را مدیده لوشو بس مو یاد اگر یا جیسی ناسو دسی چې خبر اورا ملک صاحب خبر اورا یو خو خبر یو منټ ادم ملمون راغلی روان میکلو مې راسا زه دې وشاره نه کړم هغه نو پوي سره دا ګورې جی ما دې کار دې ایکسپیرینس یو شو کنه دې غاټو ری جو سره لغه دې الو سوجي لغه کجورا او چا به سم خبر ای سم نه با سوجي
او بس دا چې څنګه سیبا ولا غره تاسو په وړاندې دا مسله دې دوه لګ ډېر ډېر جرمي کوه دا دې حاج قبول ومن دا نور به تو ریږي کې نه بسم الله یو مرزا او په دا خیره مو کوم نه مو خیره سچې ا جون سایبون چې کوم خیره سا کلی تر غلی وو هي شوی راغلی مو دا که تاسو به کې ویډیو کا هاري واجی سره مو ملو شلو او تاسو ته په ویډیو کې وښیلو ګاب شپ مو سره ولګولو ګژرو مو خړلا به زمزم مو به مو خیره سره قسمت کې نصیب مو کې الله دې ټول عالم اسلام دې تا نصیب کی امين او بس دا اخیری اجي شه بوله کې مثال ملک ضیاء الله او لکه موره ترولو نو دلته مو تاسو ته بس اخیری کلیپ کو او مشر دغه ویډیو کې غلطی شي مو فی غړو دما خلو بل کلیپ کې ان شاء الله جی په نیکسټ نوی کلیپ کې تراغه پوره الله حافظ الله پامون